لونګ خو به تاسو خامخا پیژنې او تاسو ته به دا علم هم وي چې مخکې څومره خلطي هغو به ډېر زیات لونګ استعمالول، خو تاسو ته به دا علم هرګز نه وي چې په دې لونګ کې دننه کمې داسې فایدې پرتې دي چې د دې فایدو د وجې نن سبا دا لونګ په میډیسن یعنی په دوایانو کې هم استعمالیږي. نو د لونګ فایدې زه تاسو ته بیانوم او د دې سره سره زه تاسو ته دا خبره هم کوم چې په لونګ کې دننه یو کیمیکل دی چې هغې ته یوجینول ویلی شي او کله چې انسان روزانه یو دانه یا دوی دانې لونګ استعمالوي او دا لونګ تاسو ځان ته په سالن کې هم اچولی شي یا تاسو ځان ته په چای او قهوه کې هم استعمالولی شي یا تاسو همدغه شان دا دانې خولې ته واچوئ او تاسو همدغه شان هم خوړلی شي. او کله چې دا لونګ انسان استعمالوي نو کله هم کچرې ستاسو په غاښ کې درد راغی او په داسې ټایم کې درد اوس تاسو په غاښ کې چې په کور کې دننه د شپې وخت وي او په دې دوران کې تاسو سره نه میډیسن وي او نه څه انجکشن وغیره او نه څه ډاکټر اویلیبل وي، نو په دې دوران کې کچرې تاسو یو د لونګ دانه راخلي هغه تاسو وړه وړه کړي او په هغې غاښ کې کېږدي په کوم غاښ کې چې درد دی نو دا درد ورسره بې انتها زیات کمیږي ځکه ورسره کمیږي چې په لونګ کې دننه انالجیسک پروپرټي ورته ویلی شي هغه وي پکې چې د هغې د وجې نه د انسان په غاښ کې کم درد وي یا د هغې سره د هغه چې کومې جامې دي په هغې کې درد وي دا ورسره ډېر زیات حده پورې کمیږي. او دویمه فایده یې دا ده که چېرې تاسو روزانه لونګ خوړل استعمالول نو دا ستاسو د هضمې والا کم ترتیب دی کم ته چې ډایجسټیو سیسټم ویلی شي په دې کې بهتروالی راولي او په معده کې دننه کم ته چې انزایم ویلی شي چې زموږ په خوراک په هضمولو کې بهتروالی راولي نو په هغې انزایم کې تیزوالی راولي چې د هغې په ذریعه باندې د انسان خوراک زر هضمېدی شي. او دریمه فایده یې دا ده چې په دې کې دننه منګنیز ورته ویلی شي دا پکې موجوده وي چې د دې په مدد سره د انسان چې کوم هډوکي دي دا بهتروالی طرف ته ځي او که چېرې انسان ته د هډوکو د جوړونو درد وي نو دا درد ورسره هم زر کمیږي. او څلورمه فایده یې دا ده که چېرې انسان لونګ استعمالوي نو دا په وجود کې دننه ډیټوکسیفیکیشن کوي یعنی د انسان چې کومه ینه ده هغه څنګه کار کوي د هغه په کار کې بهتروالی راولي او په ینه کې صفایي راولي او د دې سره د انسان په وجود کې هغه کیمیکل کم چې د انسان صحت لپاره بهتر نه دي یعنی نقصاني دي د هغو کیمیکلونه هم انسان بچ کوي. او پنځمه فایده یې دا ده که چېرې یو انسان بیمار شي په دې دوران کې لونګ استعمالوي نو په دې کې دا صلاحیت موجود دی چې کم جراثیم وجود ته راغلی وي د هغې په ختمولو کې کوشش کوي او که چېرې په دې دوران کې هغه د ډاکټر نه هغه میډیسن راغوستی وي کم ته چې انټي بایوټیک ویلی شي یعنی کم چې د جراثیمو خلاف کار کوي نو به هغې میډیسن په کار کې زیاتوالی راولي چې دې ته موږ MIC ویلی شو او په پښتو کې به موږ ورته دا وایو چې هغه میډیسن په کار کولو کې زیات شو. او دا لونګ هغه زنانه نشي استعمالولی کمې چې حامل وي یا ماشومانو له پی ورکوي نو ولې نشي استعمالولی په هغې باندې که چېرې تاسو ته همدغه شان معلومات پکار وي نو ماته په کمنټ کې ضروري ووایئ.